خيرونه يا من دي تاسو د فایبر وای فای پاسورډ چینج کاوه نو هغه طریقې را تخیمه تاسو چې داسي وای فای او تاسو سره پاسورډ نه اول خو که تاسو نه پاسورډ ورشي نو تاسو په دې باندې زور کوي او خپل وای فای سو کې ریسټارټ کاوه ریشه صحیح ده چې تقریبا 10 سیکنډ به مسلسل زور کوي په دې سوري باندې دا بسو کې ریسټارټ پشي نو دینو پاسورډ هرڅه ختم شي نو بیا پاسورډ په کم ځای کې پاسورډ ځای چې نو هغه دادې په دې کې زموږ سره چې دی پاسورډ دا پاسورډ نه ټیک شو اصل پاسورډ چې تاسو اچوئ نو هغه بدای دا سره ویلان کی دا زموږ نه سره سره کی او زیډ په دې کې خو کی او زیډ دی خو تاسو هغه بسې مختلف وي د هرې وای فای دا صحیح دا مختلف وي ټیک شو اوس ګوره زه دا په خپل موبایل کې ورچوم دلته زموږ سره نوم راغلو ایس ټی سی وای فای په دې کې به زه دغه پاسورډ واچوم پاسورډ لې ویلان کې په کې اچوم زما سره دی کی او زیډ او ټی سیون سی غټ دی او یو غټ دی بیا فور دی او بیا سی دی دا زموږ سره پاسورډ راغلو صحیح ده دې کې لیکلي دوه یو ویلان کې یو پاسورډ تاسو به څه لیکئ تاسو په کې ویلان کې لیکئ تاسو به دا خپله وای فای کنیکټ کړئ زه دلته کنیکټ کوم ټیک شو زموږ سره دا وای فای زموږ سره شو کنیکټ شوله وای فای کنیکټ شوله نو موږ بس چې لوکو لاړ بشو ګوګل کروم ته ولی وځو ګوګل کروم ته چې موږ څوک پاسورډ بدلو زرا علم ګوګل کروم دا دلته وزه ولي کما پدې تاسو اوس پدې ځي کې وګورئ کنه دي چې دلته لیکلي دي د هر څه یو خپل آی پی زموږ سره د دې ځي آی پی چې کم ده 192.168.100.1 دا موږ له دا په کار دي نو موږ چرته ګوګل کروم ته ولاړ شو ګوګل کروم ته ولاړ شو هغه کې به ولیکو 192.168.100.1 چې کله موږ دو وهو نو بیا موږ سو ګو به وهو که ګو تاسو آپشن نه راځو ډایرکټ دا پریس کوئ چې دا پریس کوئ دلته به تاسو ایس ټی سی پیج راشي چې کله ایس ټی سی پیج راغلو په دې کې به تا ته لیکلي دي انګلیش کا عربي نو په دې سیټ ته لیکل انګلیش انګلیش ته اړوم ټیک شو په دې کې لیکل اکاونټ او پاسورډ نو دا په کم ځای کې زموږ سره د هرې وای فای خپل ځان له پاسورډ او خپل څه یوزري نو اوس دلته وګورئ په دې ځای کې چې دی دا سره یوزر یوزر زموږ سره اډمن دی او پاسورډ سره یو غټ دی 9KC او سی غټ دی دا به زه چلو کوم دغه پاسورډ به زه په دې اکاونټ کې او نمبر کې به واچوم چې زموږ سره پاسورډ د چینج کېدو ځای راشي دلته به زه ولیکم اډمن ADMIN او لاندې پاسورډ چې کوم دی نو هغه به یو غټي 9KC بیا بل سی چې کوم دی زموږ سره غټ دی او 7G5 بیا موږ سې چلو کو لاګین بو وو خو دا ما چې کوم پاسورډ کو نو د دې ځان خپل پاسورډ استاد سو د کوم وای فای چې کوم دی هغه مختلف صحیح ده ما لاګین کو خو زموږ سره دا فیج رالو زموږ سره دا فیج راغلو په دې کې لیکلي دي تا موږ سې چل کو اوس په دې کې لیکل دا یوزر اډمن کو تاسو خپل اډمن بدلو غواړئ د پاسورډ بدلو یا دې وای فای نه بناغلې خو اصل زمو مقصد سره پاسورډ چینج کول دي صحیح ده پاسورډ چینج کول دي نو بس هو دا ویلان بو هو په دې ویلان کې وا زمو سره وز دا دی راغلو یو 2.4 دی یو بیسک نتورک سیټینګ چې کم دی یو بیسک نو موږ بس کو 5G بو هو 5G به سلیکټ کو چې کله موږ دلته 5G سلیکټ نو دلته زمو سره نوم رالو داري نو که اوس زه غواړم مثال په طور دې له زه نوم ورکوم فیفا فیفا ولا زه ورکوم ټیک شو فیفا 22 دې له ما نوم کېښودو اسانه طریقه ده دې کې هیڅ مشکله نشته اوس یې پاسورډ بدلی
پاسورډ زمو سره دا پاسورډ دی پدې کې پاسورډ وسی چلو کې دا هیل دی پدې کې تخوځي وای په خپل پاسورډ سو دار کیو دی نو زه دل سره چلو کوم پاسورډ له بدلو ما دلته ځلې کوم مثال پتہ ور اے غټ اے وړو کې 1 2 3 4 5 6 زدا پاسورډ ورکوم صحیح ده چې دا پاسورډ ما ورکو نو ستا دلته خی اس پدې کې نور نشته دا غږی کې پاسورډ ولي کو دلته بس وکې اپلای وو وای چې کله اپلای دی والا نو زمو سره پاسورډ ختم شو پاسورډ ختم شو نو موږ وسې چلو کو لاړو څو سیټینګ دا یې سیټینګ ته لاړو دلته وس راغله ما چې کم نوم ورکړ هغه سره پی پا دی چې پی پا دی وو نو پای کې ما سره پاس اے غټ اے وړو کې 1 2 3 4 5 6 دا پاسورډ ما ورکو زه به اوس کنیکټ کوم ما سره دلته نیټ نشته دی نو دو سوری ما پاسورډ غلط والیو نو اے غټ اے وړو کې 1 نه 6 پورې ما پاسورډ ورکړی وو هلته ما پی پا 22 لیکلی وو نو دلته نوم پی پا 22 تاسو له هر څه ورکولی شئ صحیح ده ده خو وای فای پاسورډ چینج کول دي او زه به د ویډیو لاندې یو نمبر ولیکم تاسو خیر دی رابطه کولی شئ او دغه طریقه کار دی هر پاسورډ بدلېدو السلام علیکم